بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او مهربان خدای په نامه باندې د دې ورځې خبرونه شروع کوو. د ساروان خبرونه ته ټولو ښاغلو لیدونکو ته، خپلو مېلمنو ته، ټولو ته هرکلی وایم. نن د 2024 کال د جولای د میاشتې 18مه نیټه ده. دا وخت ډېر زر زر تېرېږي، په موږ باندې خو زر تېرېږي، نه پوهېږم چې په نورو خلکو څنګه تېرېږي. دا میاشت او خلاصه ده او ټول د خدای خوشحاله لري. موږ د معمول د خپرونې پروګرام داسې هره جمعه کې زموږ خپرونه یو ځل ده، په د جمعه کې موږ د تېرې اونۍ په واقعاتو باندې داسې عنوانونو باندې راځو، ډېر تفصیلات نه ورکوو، بلکې یو موضوع به لرو چې په هغې باندې ډېرې خبرې کوو. مخکې دې نه چې دې مسایلو ته راشم، خپل عزیزان به تاسو ته معرفي کوم. زموږ د ساروان دایمي همکاران او ملګري چې دي ټول یې اوس پېژنې، اوس غونډ ورسره بلد شوي دي، خو یو ځل بیا هم لازمه ده چې زه پرې خبرې وکړم. سید احمد بلال فاطمي صاحب د افغانستان د اوسنۍ د ټولې میډیا یو ډېر فعال سیاسي شنونکی او د بین المللي حقوقو ارزونکی شخصیت چې دغه هر ټلویزیون ته لاس وروړي چې دا کلکې کې فاطمي صاحب پکې دی. د فاطمي صاحب خبرې دي، د فاطمي صاحب مصاحبې دي. ډېر خوشحاله یم، ډېر خوشحاله یم او زمونږ ټول لیدونکي هم باید په دې ډېر خوشحاله او شکرونه دې ادا کړي چې په موږ کې دغسې شخصیتونه شته چې میډیا کې کامل تسلط لري. په همدې ترتیب سره ښاغلی تولیالی زازی نظامي شخصیت دی، نظامي شنونکی دی، په سیاسي چارو کې ډېر ښایسته، مقبول او ښکلي نظریات هم ورکوي، خو د خپلې لارې مشخصه لاره نه لري. په خپله مشخصه لاره ښه ټینګ روان دی. ټول افغانستان د دې د لارې او د افکارو تقدیر کوي. ګردیوال صاحب موږ سره دی. ګردیوال صاحب د ډېرې پخوا زمانې نه د افغانستان د بهر ژوند کې لکه ما غوندې، او دی په جرمني کې د پښتنو د ټولنیز ولسیز ګوند دغه هم دی، معاون هم دی، سیاسي شنونکی دی، لیکوال دی، تحلیلګر دی. او زه په دې ټولو په څنګ کې زموږ په خوا کې یو ډېر ښایسته، تکړه، مبارز، هوښیار یو زلمی موږ سره دی، طلحه عزیز. طلحه عزیز د کورنۍ نه مجاهد دی او په جهاد کې ډېر لاس لري د دې کورنۍ خپله. الله دې د دې پلار وبخښي، شهید شو په جهاد کې او خپله اوس نام خدا زلمی دی، ډېر ښه تحلیل کوونکی دی. زه رښتیا ویم، دا په صراحت په دغه عمومي میډیا کې وایم، زه ویاړ کوم په طلحه باندې، ویاړم ورباندې چې په دغه ځوانۍ کې موږ په داسې ځوانۍ کې چې وو، موږ په داسې خبرو نه پوهېږو. امدای نام خدا په دې ځوانۍ کې د جهان په سیاست کې، د افغانستان په مسایلو کې، په ټولو برخو کې خپل ځان رسولی دی، د تقدیر وړ دی. او ډېره لویه ښایسته خبره خو دا ده چې طلحه صاحب همدا اوس په چین کې دی او د چین نه موږ سره رابطه نیولې ده. طلحه صاحب د افغانستان د یو تجارتي او هیئت په ډله کې چې تقریبا 15 یا 20 کسان دي، چین ته تللي دي او په چین کې د افغانستان چین سره د تجارتونو د انکشاف، د نیکو روابطو د ایجاد او په نورو مسایلو کې دغه هیئت هلته هم څېړنه کوي. همدوی ته د چین د حکومتونو او د مربوطو څانګو د خوا نه معلوماتونه ورکول کېږي. او داسې پروګرامونه په نظر کې دي چې چینایان په افغانستان کې ډېره سرمایه ګذارۍ ته ملا تړلې ده. انشاءالله تعالی که دغه دید و واجدونه زیات شي او د قراردادونه زیات شي، نو د افغانستان کې ډېره سرمایه ګذاري کوي. انشاءالله چې زموږ وطن به په خدای کول د نورو ممالکو سره یو ځای چې زموږ سره مرستې وکړي، افغانستان به خدای په خپو ودروي، موږ د دې بد حالت نه وځو. او دا زموږ ګاونډیان چې څه کسان چې دي چې دا زموږ بدو ورځو ته اتڼونه کوي چې خدای دې په موږ بده راولي، انشاءالله ټولو مخونه به تور شي. طلحه صاحب ستړی مه شي، په خیر راغلې. هلته به ډېر ناوخته وي دا وخت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټول درانه مېلمانه او خادم صاحب محترم، تاسو ته ډېر مننه. په خیر راغلی، په خیر راغلی. طلحه صاحب که ته لږ دغه وکړې، نه پوهېږم ستاسو په انټرنټ مشکل دی که څنګه دی، اواز دې کله لږ زره غلی شو، ټیټ شو. داسې په مجموع کې د خپل سفر په باب باندې یو عمومي معلومات که راکړې موږ ته او زموږ ټولو لیدونکو ته چې دا ستاسو هیات چې چین ته تللی، په کومو مسایلو کې ستاسو تمرکز دی، چې څه غواړئ چې هلته څه وکړئ؟
نحمده ونصلي على رسول الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. خادم صاحب، د اول خو غواړم دلته یو موضوع اصلاح وکړم چې د زموږ دا سفر کوم حیاتي دغه نه ده. د چین هیواد پخوا نه د جمهوریت وخت نه دغه ترتیب لري چې د افغانستان نه، د پاکستان نه، نایجیریا نه، افریقا نه او دغه رنګ نور افریقایي هیوادونه او شاوخوا داسې ډېر نور هیوادونه دي چې هغوی را دعوتوي او دوی ته بلنه کوي. بالکل زموږ سفر رسمي سفر راځي، د چین هیواد په بلنه موږ تللي وو. خپل د وزارت په معرفي کول وروسته موږ دلته راغلي، خو زموږ بیا دلته هدف د راتګ دلته دی دا کوم کسان چې د افغانستان نه راځي، که د زراعت په بخش کې، که هغه د اقتصاد په بخش کې، که هغه د تجارت په بخش کې دلته راوختل کېږي، دوی ته هم په علمي ډګر په توګه او په عملي توګه دوی ته دلته ښوونه کېږي. مثلا زموږ دلته راتګ چین هیواد ته تقریبا د زموږ د 2 هفتو سفر، په 2 هفتو کې دوی موږ ته سیمینارونه راکوي، کورسونه موږ ته ښودل کېږي، کتابونه موږ ته ښودل کېږي. تقریبا 6 ساعته دلته درس وي چې د تجارت په بخش کې، بیا بعضې ځان د زراعت په بخش کې، د رغونې په بخش کې. همدارنګه په عملي توګه دوی موږ لرې لرې ښارونو ته وړي، خپل هغه ټریډ لوی انټرنیشنل بازارونو ته وړي، خپل هول سیل مارکیټونو ته وړي، خپلو فابریکو ته وړي. یعنې په عملي توګه دوی دغه ښوونه کوي چې تاسو خپل هیواد ته داسې کوئ، خپل هیواد په دغه ترتیب جوړوي شي، خپل فابریکو ته وړي، خپل ادارو ته وړي چې دغه ترتیب سره موږ خپل هیواد او دغه ترتیب آباد که تاسو هم په دغه ترتیب کوی شئ چې مخ ته لاړ شئ او تاسو هم خپل ادارې په دغه رقم ته پر مخ وړلی شي. چې دا واقعا زموږ راتګ دلته ماته هم ډېر ګټوره وه، ډېر نور افغانانو ته او دوستانو ته هم ګټوره وه، ځکه واقعا دکې سفر کې یو خو سفر خپل یو تجربه ده، هغې نه علاوه بیا دغسې علمي سفر چې پکې ښوونه کې، هغه بیا دوچنده مسله یې هغه علم او پوهاوی دوچند کېږي. نو زموږ دا راتګ هم دلته په همدغې تجارت او اقتصاد په بخش کې وه چې دلته دوی موږ ته مثلا ټریننګ راکوي، او تقریبا دا زما 4م ښار دی چې دوی موږ هلته وړي، او تقریبا نن موږ د دوی هغه بولېټ ټرین وکړه، هغه د چین دغه تیز رفتار ترین دغه هغه کې موږ سفر درلود، د هغې تاریخچه یې موږ ته بیانه کړه. بیا دوی موږ خپل فابریکو ته ویوړلو، هغې موږ ته معرفت وکړه. بیا خپل بعضې ښارونه په میوزیمونو کې دوی خپل د ښارونو تاریخچې اچولي، د پخواني عکس یې لګولي او اوسني عکسونه یې لګولي چې په 10 کالو 15 کالو کې دې ښارونو څومره تغییر کړی او په موږ په کوم شکل کې دا ښارونه آباد کړل، موږ د غربت څنګه ختم کړ. بیا همدغه ښوونه کېږي چې تاسو هم خپل هیواد ته لاړ شئ او دغه مشکلات او ستونزې خپل حل کړئ. نو انشاءالله دا به یو ګټور سفر وي ټول افغانانو لپاره. ډېره مننه طلحه صاحب، دا خو ډېره ښه تجربه ده. رښتیا هم دا ډېر مهم دی چې د افغانستان خلک په دې پوه شي. واقعا د چین د ټول انکشاف اقتصاد تقریبا د 80 کالونو یا 50 کالونو نه زیات نه کېږي. د چین د کلتوري انقلاب نه راوروسته دوی په اقتصادي انکشافاتو باندې تمرکز وکړی. په 80 کالو کې یا 80 کلونو کې دوی هغه مزل کړی دی چې امریکا په 1500 کالو کې و. کاناډا تقریبا په 400 کلونو کې هغه مزل کړی دی، مګر دوی په 80 کالو کې کړی دی. دا ټول چین بیخي یو د عقل نه لرې خبره ده. د دوی انکشاف چې سړی ګوري، دا ثروت او سرمایه چې دوی پیدا کړه، دا ډېره ښه تجربه ده چې تاسو ته دا شیونه ښیي درته چې چین څنګه خپل ځان جوړ کړ. او دا افغانستان لپاره ډېره ضرور ده چې یوازې چین نه، په جهان کې نور ممالک هم دي. موږ باید لاړ شو هندوستان وګورو چې هندوستان څنګه خپل ځان جوړ کړ. موږ باید نور دنیا هم وګورو چې دوی څنګه خپل ځان جوړ کړ. دغه امریکا دې لیدلو ده چې د امریکا دا پیسې څنګه پیدا کړې، د کومې کړې دا پیسې، په څه رقم یې پیدا کړې. ګر چې دې کې ډېر بحثونه دي، په هر څه د هغې نه تېرېږو، مګر تجربه ډېره ښه تجربه ده. کامیابي دې غواړو، خدای دې موفق او کامیاب لره چې بېرته لاړ شي. انشاءالله تعالی د ځان سره به ښې تجربې او ښې مشورې ویسي. په زراعت کې چینایان نن زښت ډېر مخکې دي. ما بله ورځ یو ویډیو کته، انګور او بانجان سره پیوند کړه، یوه ونه شنه شوه، هم یې بانجان نیولي او هم یې انګور. ما ورته کتل د عقل نه لرې خبره ده. دوی خو داسې شیونه کوي چینایان په دې شیونو، په زراعت کې خصوصا عجیب او غریب تخلیقات. ما نوٹ کړی ده په چینایانو کې افغانانو سره په انتها مینه
لري، د حد نه زیات مینه لري. موږ چې دا بیرون ځکه اول خو د دوی په ایمیلونو کې موږ چې افغانستان کې موږ دا خواهش شوی چې تاسو چې راځئ ضرور نه دی چې تاسو په تلونو دغه کې را تاسو خپل په دغه لباس کې اوسئ، دا موږ ستاسو خوښو. حتی افریقایان او دا نور هم چې راغلي هغوی هم خپل لباس کې دي. دا موږ چې وځو په بازارونو کې عام ګرځو، دلته ګرځو د چینایانو محبت چې څومره افغانانو سره زه وینم، د دې راتګ د دې د افغانانو سره موږ سره عکسونه اخیستل، د دې موږ سره خبرې کول، په زموږ په ژبه نه هم پوهېږي، په انګلیسي نه پوهېږي، خو ډېر کوشش کوي او اپلیکیشنونه راخلي، افهام و تفهیم کوي. باور وکړئ د امریکې مسله دا دی چې د امریکې د ماتې باندې دوی کومه خوشحالي دوی اظهاروي، دوی کوم تشویق موږ ته راکوي. واقعا هم زه ډېر متاثره شوم او خپل تېر پروګرام کې مې یو وار ویلي چې دا محبت چې دی چې چینایانو ما افغانانو سره ولید، دغه محبت باید همداسې وساتل شي. دا نور د افغانانو لاس کې ده چې دغه محبت داسې ساتي که ځان دلته سپکوي. نو افغانان هم باید په دې باندې همداسې ټینګ اوسي، د دې محبت همداسې په ځای باید وساتي او دغه محبت باید خراب نه کړي. طلحه صاحب زه ګورم افغانان په فطري صورت سره دغسې خلک دي چې د چا د محبت په مقابل کې بیرته محبت ښیي. دا زموږ او ستاسو په دې کلتور کې دا د مېلمه پالنه ډېر شهرت دی او دا فقط همدغه دلیل دی چې د چا یو پیاله اوبه وڅښي یا یو پیاله چای وڅښي د هغې سړي احترام او عزت تر اخر د عمره کوي. مګر بدبختانه نن ورځ په جهان کې ډېر ممالک دي چې د افغانستان په پېژندو کې ډېرې لویې سهوې کړي دي، غلطۍ کړي دي، خطاګانې ترې د افغانستان او د افغانستان خلکو ته په بله سترګه ګوري چې هغه هېڅ واقعیت نه دی، حقیقت نه دی. هغه د یو وړاندیز زما دی تاسو ته، ته خو ځوان نام خدا، خدای دې درته وخت فرصت د دې درکړي چې خپله سفرنامه ولیکي د چین، دا ټوله ولیکي ذره ذره. او انشاءالله زه پوهېږم میډیا سړی عکسونه به دې ما اخیستي، ویډیوګانې به هم در سره وي، نو دا چې ولیکي دا واحده لپاره ښه شي. ډېره ښه، ډېر تشکر کوم طلحه صاحب، ډېر ښه خواږه معلومات او مفید معلومات، ډېره مننه. ډېرو قدرمنو لیدونکو راځو د خپلې خپرونې دغه ډېرې بلې مهمې خبرې ته. تېره اونۍ کې د ګیلمن د شهادت نه وروسته په ټوله دنیا کې په سراسر ځمکه کې چېرته چې افغانو هغوی د ګیلمن فاتحې ونیولې، فاتحې وې په ټوله دنیا کې، په تورنټو کاناډا کې هم د افغانانو د یوې ټولنې په ابتکار او نوښت باندې او د هغې په مشرۍ باندې هغه ټولنه د افغانانو د ټولنیزو خدمتونو مرکز دی، انسس هغه مخفف دی، د هغې ټولنې په مشرۍ باندې ورته نور افغاني ټولنې هم د هغې د خوا نه راتاوې شوې، راغونډ شو سره او د جنازې لمونځ دلته ادا شو، ورته ډېرې ښې بیانیې هم ورکړل شوې او د دغه عمل چې هر څوک یې مرتکب دی، که هغه د پاکستان حکومت پکې لاس لري، که شخصي عقده ده، که افراد دي، که هر څه دي، دا لا واضحه نه ده، خو اټکل 99.9 په سلو کې دا دی چې دې کې د پاکستان د حکومت لاس دی، ځکه چې ګیلمن تقریبا 14 ځله بندي شوی دی او په زندانونو کې ډېر بد عذابونه وکاته او بالاخره خبره دا شوه چې نور د هغه تحمل خلکو ته نور ګران شو او د شهادت لپاره ورته پلانونه او طرحې جوړې کړې. دا لمونځ دلته ادا شو، ډېر ښه او ټول خلک پکې راټول شوي، ځکه ډېر کسان ورته راغونډ شوي. دا یو واقعه وه چې دلته تکرار شوې ده. نور واقعات په جهان کې دي، خو ډېره مهمه واقعه په دغه څو ورځو وړاندې کې په بنو کې د پاکستاني طالبانو له خوا نه یوه حمله وشوه او په هغې حمله کې تقریبا 8 که 9 کسان نظامي افسران وژل شوي دي او دغه حمله کوونکي چې وو په خبرونو کې داسې راغلي چې وایي دا د حافظ ګل بهادر ډله ده، د هغې ډلې کسان دي او هغوی دغه حمله ترتیب کړې وو، نقشه ورته جوړه کړې وه او دا حمله یې په هغې ځای کې کړې ده. خو لکه مخکې چې ما وویلې چې بعضې خلک د افغانانو په پېژندنه کې غلط شوي دي، اشتباهګانې کړي دي، هم یې ځان ته مشکلات خلق کړي، هم یې دنیا ته مشکلات خلق کړي او هم یې افغانانو ته مشکلات خلق کړي. د هغې په جمله کې یو چې دی د پاکستان هېواد دی، پاکستان خپل ټولې ناتوانۍ، ضعفونه، ماتې، شکستونه، څه سیاسي دي، که اقتصادي دي، که ټولنیز دي، که څه دي، دا ټول په افغانستان وراچوي. د امارت اسلامي وزیر خارجه متقي صاحب یو وخت کې په یو مصاحبه کې ویلي وو چې دا خپلې واورې زموږ په بام مات شوه. دا زما یاده ده خبره، دا رښتیا خبره ده او پاکستان په ټول د تاریخ کې دغه 55 کالو کې چې د افغانستان په مسله کې دوی بیخي ننوتي دي،
دغه خپل ټول تکالیف په افغانانو واچوي. دغه حملې پړی بیا په افغانستان وراچولې ده چې په دې کې د افغانانو لاس دی او په افغانستان کې څه ورته وایي د تروریزم مرکزونه دي او دا ګډې وډې دی وایي. بدبختانه دغه څو ورځې وړاندې په یو اخبار کې په پاکستان کې یوه مقاله نشر شوې ده، یو چا لیکلې ده چې افغانستان باید تجزیه شي او دغه تجزیه یوازینۍ لاره ده چې منطقه کې به صلح راشي، کابل پورې د پاکستان ته ورکړل شي، د څه خبرې شمال د په ممالکو تقسیم شي او هرات د ایران ته ورکړل شي. دغسې مقالې لیکلې ده، دا فقط لکه د پلار ډوډۍ چې تقسیموي، خپله د پلار ډوډۍ د تبۍ نه راغلې ده اوس هغه په خلکو تقسیموي. وخته د کور ګډ که دا افغانستان د 15,000 کلن تاریخ لري، د جهان درې قدرتونه چې د خدایي دعوې کولې دغه پښتنو پولیسو او وږې ګېډه باندې په کوتکونو یې مات کړه دا خلک دلته. ته اوس د افغانستان د تجزیې لپاره نقشې جوړی. پاکستانه دا خبره درته کوم ښه وه داسې به تجزیه شي. راشه د هندوستان دغه د پارلمان د وکیل خبرې جواب وکړه چې هغه وویل چې هغه ځل مې در باندې حمله وکړه 2 ټوټې مې کړې، که دا ځل مې در باندې حمله وکړه 4 ټوټې کوم دی. ته خپله د ټوټه کېدو په حالت کې، افغانستان د جوړېدو په حالت کې دی. دا جهان داسې نه دی چې په دا یو خط سیر روان دی، هر څه په بدلون کې دي، هر څه په تغییر کې دي. نن جهان تغییر کړی دی، حالاتو تغییر کړی دی، ټول شیونه بدل شوي دي. دا انشاءالله تعالی ټولې خبرې د افغانستان په ګټه تمامېږي. ځکه افغانانو د ازادۍ لپاره، افغانانو د خپل استقلال لپاره، افغانانو د خپل خاورې د ساتلو لپاره، افغانانو په جهان کې د استقلال او ازادۍ د قایمېدو لپاره قربانۍ ورکړي. 2.5 میلیونه کسان شهیدان ورکړي. دا د خدای په نزد باندې دا اسې اوایي نه دي، دا بې جوابه نه دي. الله پاک د دې عوض ورکړی دی افغانانو ته او د هغې عوض به دی چې انشاءالله افغانستان به بېخي ارامېږي، جوړېږي. پاکستان موږ به دې ګورو چې ته به خراب شي، ته به تباه کېږي او خپله خپل ځان تباه کوې. موږ در پورې کار نه لرو. د تروریزم ټول مرکزونه په 15 کلونو کې ستا په خاوره کې، ستا په همدغه تروریزم باندې د زندګي د ستا کار همدا دی، په همدې باندې ژوند، د همدې مدرکه پیسې لاسته درځي، د همدې مدرکه تا ته خوراک او تجارت په لاس راغلی دی چې دا نه یې ته خلاص یې. ته باندې ټوله دنیا اوس پوهېږي. اسامه ستا په کور کې پیدا شو، ووژل شو او د څه ورته وایي د څه تروریستي ګروپونه چې دي هر یو ستا په پاکستان کې په هر ځای کې خپل مرکزونه لري، خپل ځایونه لري، بل لري. همدا اوس په پنجاب کې تقریبا 8 دي که 9 تروریستي ګروپونه دي تا ساتلي دي، په هلته په قصرونو کې ژوند کوي. دا د کومې ورځې دپاره ساتلي دي. او ته په دنیا کې د تشنج دپاره کار کوي. تا هېڅ کله په دنیا کې د صلح دپاره کار نه دی کړی. تا په اسرائیلو کې څه وکړه، تا په فلسطین کې څه کړي دي، تا د لبنان په برخو کې څه وکړه، په افریقا کې لګې ګوتې وهې. دا په ټوله دنیا کې ستا لاس دی. خو چرچل وایي تاسو لږ خلک د لږ وخت لپاره غولولی شو. هغه لږ وخت یې پوره شو. دا د دنیا یو څو ممالک د غولولي وو، هغه پوره شو هغه وخت. اوس دې د رسوایۍ وخت دی. دا په افغانانو ټاپې مه لګوه او هغه څه چې درته ضرور دی هغه وکړه. که ته د دې خلکو دا دغه نشي نیولی، مخه یې نشي نیولی، دا خبره ما یو ځل مخکې کړې ده. که ته د دې مخه نشي نیولی او د خپل حکومت سمبالښت نشي کولی، خو بیا به داسې وکړو ډېره ساده خبره ده. دا په تا چې څوک حملې کوي ته خو وایې چې دا ټول پښتانه دي او دا دي او دا دي. نو که پښتانه دي خو زمونږ قوم دی، موږ به دا سرحد ویسو په خپل تاریخي ځای کې به یې کېږي اټک کې دغه تروریستان موږ ته راکړه. موږ پوهېږو او دی پوهېږي. دوی پښتانه دي، موږ هم پښتانه یو، موږ سره په ژبه پوهېږو چې به یې څنګه یې غلي کړو. ته به په امن شې که ستا دا کړې. خو داسې نه ده، دا ستا خپل مشکلات دي. دا تروریستي ټولې تا جوړې کړي په جهان کې هم، دلته هم، هلته هم، هر ځای کې ستا لاس دی. دا لاس دې لنډ کړه نو بیا به راحت شي. ډېره مننه کوم، تشکر کوم، راګرځم خپلو دوستانو او عزیزانو ته. د بلو د حملې په باب باندې خبرې کوو او د بلو د حملې په باب باندې غواړم چې د خپلو محترمو ګډون کوونکو نه هغه څه چې د دوی معلومات دي هغه واورو. را به شم ځاځی صاحب، تاسو له به راشم که تاسو آمادګي ورته لرئ، خو انشاءالله
زما وړاندیز دا ده که د ښاغلي فاطمي صاحب نه دا مسالې کې لومړی پوښتنه وکړي ولې ښه خبره ده چې هغه په دغو مسایلو باندې ډېر زیات وارد ده. فاطمي صاحب بس بال ستا خواته شوټ شو او ستړی مه شي ستړی مه شي. علیکم السلام، بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه احترامات تقدیم وشي تاسو ته. مننه کوم زدي صاحب نه چې خپل وخت ماته راکړ. معمولا خو زه برنامه اخر کې ټول د دسته‌بندي کوم، خو نن به آغاز وکړم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده پاکستان کې واقعیت او ښکاره خبر د تیر څو کلونه زیات شوي دي او دا موږ ته لپاره د خوشحالۍ ځای دی. خپل اوس اقرار کوي چې عملیاتونه نهایت زیات شوي دي او کومه احصایه چې دوی تازه ورکړې ده د ملګرو ملتونو په حساب سره ده، یعنی هر کال په دې کې په حدود 100-200 پورې اضافهوال راغلی، یعنی 300 واقعاتو بیا 1500 واقعاتو څه کال دی وی چې و دا واقعات حدود 200 ته رسیدلی دي او دا د خپل د پاکستان د عملکرد په نتیجه کې ده چې دا واقعیت زیات شوي دي. خو یو شي ته باید متوجه اوسو چې نړۍ هغې ته متوجه نه ده او پرې نه پوهېږي. ډېر واقعیات داسې دي چې پاکستان ایسا یې په خپله کوي او هغه په افغانانو یا خپل په منطقه کې په سیمه په خلکو باندې اړي او د هغې شاته دې اهداف وي. زه به یو څو تاریخي مثالونه ورکړم چې خلکو ذهنونه خلاص شي چې زه کوم خبره کوم هغه بې بنیاده نه کوم. 14 د دسمبر 1914 د آرمی پابلیک سکول باندې حمله چې وه دا خپله د پاکستان ملیټري کړې ده. د پخلی په د راحیل شریف په سفر کې په امریکا کې شوی و او دوی چې راغلل د عملیات تطبیق کړل نوم یې پکې د طالبانو ورکړی چې دا طالبانو کړې وه، خو تاسو معلومه ده چې طالبان هم د ISI سره په اړیکو کې وو، نو کسانو ته یې ویلي چې تاسو د حمله وکړئ، کسان خو یې ووژل او بیا تهمت په عملیات په خپله کړي او دا چې زه ولې وایم چې د عملیات خپله کړي هغه میجر چې په دې عملیاتو کې دخیل و هغه لاړه طالبانو ته تسلیم شو او د هغې ځینې ویلې چې دا کار خپله نظامیانو کړی، زه یو سایمن صاحب وم په دې کې زه داخل وم او دا عملیات موږ تطبیق کړي وو. نو دا شی خدای افشا کړ. د پېښور کې د پولیس لاین قصه به ستاسو په وروسته کال په ذهن کې 300 کسان پکې مړه شول او ویې ویلې چې دا سویساید حمله ده. آیا په یو سویساید حمله کې 300 کسان مړه کېږي؟ آیا د یو سویساید چې یو نفر انتحاري کوي د انتحاري په نتیجه کې آیا یو تعمیر ټول رالویږي؟ دا چا مایک دغه مایک خاموشه کوي. نو کله چې تاسو ګورئ چې د پولیس لاین دا واقعیت چې وشوله، یعنې که یو نفر انتحاري وکړي څو منزله تعمیر خو نه رالویږي. خو دا ښکاره خبر وه چې د انتحاري هلته لېږلی خو بمونه مخکې نه ایښودل شوي وو. بمونه به چا ایښي په خپله نظامیان ایښي وو، ځکه په هغه وخت کې د دوی دا هدف و چې تهمت په افغانستان ووایي. یو واقعه به بله مو وایم بیا به خپل خبرو ته لاړ شم. په کراچۍ کې چې کوم واقعه وشوله او هلته دوی دا کړ هغه هم د خپله د پاکستان د نظامیانو کار و او بره د علاوې نه د دې نه چې تاسو معلومه ده چې ما دا ریفرنس څو ځلې ورکړی دی چې په چینایانو باندې چې څومره واقعې شوي دي په 2015 کې په پنجګور کې په ګوادر کې په ګلګت بلتستان کې دا پاکستاني نظامیانو په خپله کړي لپاره دي چې پاکستاني چینایانو نه پیسې واخلي. نو دا یو تاریخچه لري دا خلک دی دا کوي او د دې نه پروف جوړوي او هغه پروف نړیوالو ته وړاندې کوي. د بن واقعه چې ده او د اسماعیل خان 2 واقعې پرون شوي دي. دا یوه نه ده، یو کې 8 کسه مړه دي چې نظامیان دي او یو څو کسه پکې ملکیان مړه دي. مګم یو واقعه ده چې د ښځو په کوم ټریننګ مرکز باندې حمله ده چې هغې کې 3 زنانه مړه دي او څه ماشومان مړه دي. دغه په ټریننګ مرکز باندې چې حمله کېږي دا د پاکستاني نظامیانو قصدي حمله چې د خلکو همدردي ځان سره کړي او د نړۍ همدردي ځان سره کړي چې وګوره زما ملت باندې زما په ښځو باندې زما په ټریننګ مرکز باندې حمله کېږي، په لحاظه زه حق لرم چې بیرته تعرض وکړم. د خپل ځان ته د تعرض د پیدا کولو لپاره پلمه جوړوي او په دې باندې ما برنامه کړې ده او دوستان ته
مې دا خبر مخکې نه ورکړی چې دا د پاکستان پلمه ده د کې هیچا تر هغه دقیقې پورې دا ادعا نه وه اوسه پورې هم تاسو دا ادعا تر اوسه هیچا نه ده کړې چې د بن واقع موږ کړې ده یا دا موږ کړې ده دوی په خپله کسان لیږي هغه کسان بیا دوی وژني چې لپاره دې پروف پاتې نشي او دا خاصیت په امریکا کې هم دی تاسو وګورئ بل ور په ټرمپ باندې حمله وشوله هغه ځوان 20 کالن ولې ووژل شو در حال چې دواړو لوی ګوندونو دا شی وغنده لپاره دی چې د امریکای تاریخچه چې تاسو وګورئ یا په د فرزند هغې په هغه مشرانو نه رئیس جمهورانو د امریکای باندې حمله شوې ده په هغې کې 15 د ژوندي پاتې دي 4 وژل شوي دي تاسو د دې د اکثریت وګورئ په ریپبلیکان باندې حمله شوې ده او تاسو ته همدا اوس د امریکای د اروپا قانون دا دی چې یو مسله 10 کاله بعد ډسکلوز کېږي د سرې پټۍ نه ودې خلک کولی شي هغه ولولي دوه واقعې په د غربي نړۍ کې داسې دي چې هغه نه ډسکلوز کېږي د سرې پټۍ نه راوځي یو د ډیانا مرګ په انګلستان کې چې د دې باوجود دي چې کلونه پوره کېدو کې دي دوی د دې اجازه نه ورکوي چې دا ډسکلوز شي ځکه تر اوسه پورې چارلز ژوندی دی چون چارلز او د دغه مسله هلته پکې داخلېږي نو د ده لپاره دوی دا فیله نه کوي چې چارلز چې نه وي بیا به یې زوی دا کار کوي د جان اف کینیډي مسله ده چې تاسو معلومه ده چې 2 چنده وخت پې تېر شوی دی 1930 کې هغه ووژل شو او نن موږ د 2040 کې هستو 1 کاله د ده نه تېرېږي مګر باوجود د دې دا نه ډسکلوز کېږي ځکه چې استخبارات د امریکا پکې داخلو اوس هم د ټرمپ په دې وهلو کې چې ټرمپ د اسټابلیشمنت پالیسي نه تعقیبوي سرکشي کوي او دوی سرکشه رئیس جمهور نشي منلی په لحاظه دې لپاره تادیبوي یا یې سموي یا یې وژني دغه رقم لوبه په پاکستان کې هم پاکستاني نظامیان کوي او دغه فعلا چې په بنو کې دا کار شوی دی دا دواړه واقعیت دوی په خپله کړي دي او کسان ورته لیږي هغه کسان بیا د پروسې په وخت کې وژني چې د هغې نه او کیدای شي دی وي چې یو پکې افغان دی خو افغانان خو په پاکستان کې کم نه دي زیات دي او د هغې تعداد هم زیات دی فلهذا یو به یې وهلی ټکولی بېچاره مجبور به یې لېږلی په دې ډله کې او بیا بېرته یې وژني او کارت و مارت ورته خپله جوړوي او بېرته یې ښیي چې دا د افغانان پکې داخلي تر څو خپل ځان لپاره یو سند جوړ کړي فلهذا دغه جریان چې په پاکستان کې روان دی د هغه پلمې دي چې پاکستان د عزم استحکام په نامه چې کوم یو دغه شروع کړی دی پروګرام د دغه پروګرام د تطبیق لپاره چې په افغانستان باندې دوی وشي کولی حمله وکړي دوی پلمې لټوي او د غربي نړۍ ته هغه اسناد ورکوي او د هغې په نتیجه کې امریکا یې شاته ولاړه ده تاسو وکتل چې میټو میلر څه وویلې د دغې واقعې نه پس ډېر زر میټو میلر راغی او میټو میلر وویلې چې چون پاکستان ته د ترهګرۍ د خطر لاندې دی دی که د هر اقدام کوي موږ د ده تر شا ولاړ یو امریکا ولې دا کار کوي امریکا د ده لپاره دا کار کوي چې پاکستان امریکا غواړي او تاسو به شاهد اوسئ دا خبر ما بار ستاسو مخکې او په میډیا کې کړی چې امریکا په دې سیمه کې جنګ غواړي خو دې وکړي چې هغه د پاکستان او افغانستاني خو دې وکړي د هغه د افغانستان او د ایرانی خو دې وکړي هغه د افغانستان او د کوم بل ملکي خو امریکا فعلا دغه جنګ ته ضرورت لري او د لپاره پاکستان هڅوي چې هغه په افغانستان حمله وکړي او پاکستان د ده لپاره چې اروپا ته نظامیان سترګې پټې کړي هغې دې جنګ ته وردرومي سره دی چې ملت د پاکستان په دې پوهېږي هغې وایي چې دا کار مه کوه نظامیان یې روان دي دا کار کوي خو دا کار چې څنګه مخکې خادم صاحب ویلې چې انشاءالله دې کې به د افغانستان ملت نه خرابېږي دې کې به افغانستان جوړېږي ودرېږي او افغانستان به لویېږي وړکی کېږي به نه په لحاظه دغه پلمه د امریکا په اشاره ده خو دا ټکی باید دلته تذکر کړم چې امریکا د دې جنگ په نتیجه کې چې پاکستان زموږ سره شروع کړي تاسو به دا یاد لرئ زه ژوندی یم یا به مړ یم تاسو دا یاد لرئ چې په امریکا به د پاکستان تر څنګ نه ودرېږي چې کله دا جنګ ونښه د امریکا به راځي زموږ تر څنګ به ودرېږي د هند تر څنګ به ودرېږي او دا پاکستان به وهي دا زه تاسو په ایمان کامل سره وایم د دم درته تاریخي شواهد درکولی شم که تاسو وایي شواهد یې څه دي د 1945 جنګ کې امریکې ورته اشاره ورکړه جنګ ته چې لاړل امریکا ورته رانغله 1901 جنګ کې دوی د امریکې د کشتۍ منتظر و د امریکې کشتۍ رانغله امریکا لاړه د هندوستان تر څنګ ودرېدله دا 2 تاریخي شهادتونه دي چې دوی خپله پاکستانیان وایي چې په مشکل وخت کې امریکا زموږ څنګ کې نه ده ودرېدلې خو دا دوی ته زه یادول
غواړم ورکم چې امریکا به دا ځل د تاسو څنګ کې نه ودرېږي ان شاء الله تاسو به زموږ ستاسو ګریوان به زموږ لاس سره اچي او تاسو به په دې کې په خپله خویږي او ختمیږي به اوس راځم دته چې د دغې باوجود چې دوی دا خویدلو خواته روان دي دوی لګیا دي نوي خوبونه ګوري او دا خوبونه ولې ګوري تاسو یاد دی جو بایدن دغه تیرو څو میاشتو کې 2 ځلې دا خبره کړې ده یو دا تازه چې کړې یو مخکې کړې وه چې افغانستان یو ملت نه دی او دی باندې خواري په کار نه ده موږ خو همدې لپاره تېروتلو ځکه دا ملت کېدنه دا یو ځای کېدنه اوس یې تازه ویلې چې دا یو ملت کېږي نه دا باید تجزیه شي د جو بایدن د هغې خبرې په اساس پاکستانیانو اوس یو مقاله نشره کړې ده چې ښکاره خبر ده چې دا مقاله په انګلیسي ژبه او د پاکستان په هغه رسنۍ کې چاپ شوې چې د هغه د پاکستان رسمي ژبه ده تاسو معلومه ده غربي نړۍ هم داسې رسالې مجلې اخبار لري چې هغې کې کوم پالیسي جوړوي دوی نشر ته مضمون ورکوي بیا پس د هغې هغه پالیسي تطبیقوي پاکستان عین کار کړی چون دوی د جو بایدن خبره اورېدلې ده د هغې په اساس دوی دا کار کړی او په عین حال کې دا دې پورې ربط لري چې تاسو ته معلومه ده په دې وختونو کې د افغانستان د لوی افغانستان د لر او بر د اتحاد او د پښتنو په منځ کې دا ولوله ډیره تیزه شوې ده بالخصوص د ګیلمن ځوان د شهادت نه پس دا وینه نور هم توده شوې ده او هغه د ګلبند ته نوره اوبه ورکړلې او نوره وینه ورکړله او دا احساس په ډېر ځوانانو کې ژوندی شوی د ده لپاره چې دغه احساس دی مړ کړي او دا احساس مات کړي زموږ ستاسو په دغه حمله باندې چې لرو چې موږ به خپله خاوره اخلو دی کاونټر اټیک دی ته ویل کېږي بېرته زازی صاحب به د نظامي نقطې نظر نه په دې ښه دغه پوهېږي چې دې ته بېرته تهاجمي حمله ده یعنې کاونټر اټیک کوي دی لپاره دی چې ښه او دا پالیسي څنګه کې دی دا اوس وایي چې موږ افغانستان باید تجزیه شي تر کابل پورې چې پښتانه دي قندهار پورې د پښتنو سیمه زمونږ پښتانه زیات دي 50 میلیونه دي الته د دې په حساب سره 15 میلیونه دا باید یو ځای شي افغان پاکستان سره او واخان دي مونږ ته راکړي ښه ده که پښتانه نه هم دي خو واخان دي مونږ ته راکړي چې آسیایي میانه ته زموږ لاره پیدا شي او نور د تاجکستان خاوره تاجکستان ته ورکړي چې د هغې دعوه نه لري ترکمنستان ته ورکړي چې هغې دعوه نه لري او هرات او بادغیس او غور او د ایکوندي دا د هزارهنشین او د شیعه ډله د منطقه چې ده دا د ایران ته ورکړل شي دا یو داسې خیال پلو دی خوب دی چې زه فکر کوم چې کله میږي مرګ راشي بیا وزر یې کوي د پاکستان چون د مرګ وخت رانږدې دی وزر یې کړي دي او دا خو موږ خو دا خوب چې ګورو زموږ خوب یو تاریخي بنسټ لري زموږ خوب یو تاریخي حقیقت دی زموږ خوب یو تاریخي حقیقي او حقوقي مسله ده زمونږ د 12 نومبر 1893 نه زمونږ داعیه ده د حتی د هغه نه 10 کاله مخکې د ګندمک قرارداد ته چې لاړ شي هلته دا زمونږ داعیه ده خپله انګلیس راته لیکي چې دا خاوره د افغانستان ده او کله چې امیر وغواړي دا د هغه وي خو لپاره د امنیتي مسایلو به زمونږ په کنټرول کې فلهذا دا خاوره په تاریخي لحاظ معلوم ده اما زمونږ په هرات باندې دعوه نه ده کړې زمونږ په شمال باندې تر اوسه اسیایي ملکونو هیچا دعوه نه ده کړې فلهذا هغه داعیې چې دوی جوړوي ساختګي دي خپله پاکستان یو جعلي خاوره ده ساختګي خاوره ده او دا جوړه شوې ده او ټول ترې 90 کاله نه تېرېږي جرمني پس له 50 کالو نه سره یو ځای کېدی شي آیا افغانستان پس له 90 کالو نه خپل خاوره نشي اخیستلی او یو 50 کې څومره فرق دی دونه فرق خو نه دی جرمني پس له 1945 نه بیرته تاسو که چې په 2000 دغه کې 1991 کې دا بیرته سره متحد کېږي که جرمني متحد کېدلی شي هلته هم غریب او معتبر هلته او ګورې بیا دی وایي چې د لر او بر نه به بیا څوک مشر کېږي زما دغه یو دغه مثال هیر شوی دی چې دوستانو ته ووایم د انجلا مرکل چې ده دا د آلمان شرقي نه ده او آلمان غربي ګوره اقتصاد د آلمان غربي صنعت د آلمان غربي هر څه د آلمان غربي آلمان شرقي ډیر غریب و لګي وهلو تعلیم د لحاظ نه صنعت د لحاظ نه ولیدلی اما آلمان غربي خپل چون اولاد او خپل خاوره وه بیرته هغې کې ونیوله او وکړه تاسو چې 20 کاله انجلا مرکل خپل مشره او خپل وایس چانسلره تعیین کړه دی ونه ویلې چې دا د شرقي نه ده دا د غرب وایي دا د جرمني ده موږ هم دا ټول
ته وایو سره دې چې ټول پښتونخوا خلک دا وایي چې زموږ مشر به د لر افغانستان نه وي د لوی افغانستان د هغې نه وي مګر دا موږ ته فرق نه لري که زموږ خاوره متحده کېږي چې هر پښتون را مخکې کېږي هغه پښتون دی او دا خاوره دی ټوله ده موږ ته دا تفرقې دي موږ ته څوک نه اچوي چې په دې بانه پښتونخوا ته خلک وایي چې مشري خو به دا کوي ته خو 50 میلیونه او خو 40 میلیونه دی هغه وخت چې افغانستان متحد شي چې د دې خاورې هر وګړی را مخکې کېږي او ملت ورپسې ودرېږي هغه به زموږ مشري هغه دې کې دا خبره نشته احمدشاه بابا تر ډیلي پورې تله خو دا ټوله یې خاوره وه که نه نو د دې خاورې نه هغې په ډیلي کې هلته کسان نه کېنول دا دغه دی فلهذا موږ په یو تاریخي بنیاد باندې دا خبرې کوو موږ یو استناد لرو او پاکستان چې دی خیالي خوبونه ګوري خپله نظام په بربادۍ کې دی خپې خویدلې دي خپله تکه تکه دی او دا ما د افغانستان څنګه چې خادم صاحب ورته اشاره وکړه هغه ویل چې نه 3 قوته زه نه 5 قوته حتی شپږ قوته موږ والي دي سکندر مقدوني 2.5 کاله مخکې چنګیز هلاکو تیمورلنګ 1100 نه تر 1200 کاله مخکې انګریزان تیر 300 کالو کې روسان په 20مه پیړۍ کې او امریکایان په 21مه پیړۍ کې د ملت وهلي د هغه امریکا د اداره چې پاکستان استاد مدینه باد خارجيږي ته د هغې په مخ کې کلمه نشي ویلی زه د هغې په مقابل کې ودرېدم هغه د اتم سره ما وهله روس د اتم سره وهل شو انګلیس د هغه ټول قوت سره وهل شو نو ته د کوم ځای ملی یې چې ته ماته سر راوچته یې دا قوت او دا به ستا انشاءالله وهل کېږي ته به زبون کېږي ته به د منځه ځې خو دا لوی افغانستان به جوړېږي او دا دایه به ټول نړۍ ته رسېږي او په دې باندې ټول پوه دي چې دا خاوره واقعا د دوی ده او دغه دپاره ګوره لکه ګیلمن غوندې ځوانان وینه ورکوي او دوی ګیلمن ولې مړ که چې دا یو آواز و یو هنجره وه یو حماسه وه اما الحمدلله په دغه 3 ورځو کې تاسو وګورئ 3 نور نوي شاعران صحنې ته راغلي عین ګیلمن غوندې هماغسې شعر هماغسې حماسه ده نو دا ماته دا امید راکوي چې دا اور مړ کېدونکی نه دی دا وینه خاموشېدونکی نه ده دا انقلاب ودرېدونکی نه دی دا به انشاءالله خپل ځي ته رسېږي کامیابیږي به او دا به خپل مقصد ته رسېږي آخري ټکی چې وخت مې ډېر ونیوه د دوستانو معذرت سره ځینې بېغیرته افغانان موږ تاسو نن سبا په میډیا کې ګورو چې په ځان باندې نوم خو د افغان ایښی مګر همدوی دومره پست او بېغیرته دي چې دوی راځي او په میډیا کې کینی یو پاکستانی ورسره ناست دي هغه پاکستانی چې د پنجاب غلام او ایجنټ دی هغه زما خاوره ټکوي او تهمت را باندې وي او دا افغانان چې ځان ته سر په نامه افغان وي دا ورسره هغه بدرګه کوي او ورته وایي چې او افغانستان د ترهګرۍ ځاله ده افغانستان باید ووهل شي او ولې دا کوي ولې خپل د مور د وهلو لپاره خلک دعوتوي لپاره د خپل د ذاتي شخصي اناد شخصي هغه فاشیزم چې دی وجود کې دی هغه تفرقه چې دی وجود کې ده هغه ماغه قصه ده وی ګیدړ چې انګورو ته لاس نه رسېږي وی چې انګور تر ودي د دیم چې چون لاس نه رسېږي زور نه رسېږي اوس پردي رابلي چې افغانستان باندې یرغل وکړه دا خاوره واخله یا ټوټې که یا ځان سره که خو د طالب نه واخله د افغان نه واخله زه لعنت په داسې افغانان وایم که هغه په امریکې کې ناستي او که هغه په کاناډا کې ناستي که په اروپا کې ناستي او که په اسیا کې ناستي او هغه راځي د پاکستان او پاکستانی ورسره څه کوي هغه خاندي هغه ایران دی چې ما ته خو هیڅ ضرورت نه خپل افغان او تاسو پوهېږئ چې دغه برنامې چې کېږي او دغه افغانان چې سند ورکوي چې او افغانستان کې ترهګري ده او ترهګري د افغانستان نه ځي دا پاکستانیان مستند کوي بیا دا ملګرو ملتونو ته وړاندې کوي چې موږ یې نه وایو خپله ګوره افغان تحلیلګران او سیاسیون دي دا خبره کوي چې افغانستان د ترهګرۍ ځاله ده او خاوره ده او راشه ویې وهه نو دا د دې افغانانو باندې زه نفرین وایم د پاکستانیانو کې ګوري یو شی دی 40 کاله کېږي افغانستان کې لاس وهي تاسو به یو پاکستانی نه په میډیا کې په ژوند کې یعنی چیلنج ورکوم چې تاسو به یو نه دا نه اورېدلي حتی شدیدترین مخالفین د حکومت پاکستان دا به ونه وایي چې په افغانستان کې کوم ترهګري شوې ده 40 کاله دا مونږه کړې ده پرده پې اچوي او حکومت یې اجازه نه ورکوي اجازه نشته څوک په دې مسایلو بحث وکړي اما زمونږ افغان په خپله راځي
خپل په مور خپل په وطن باندې تهمت وي او وایي راځه د ترهګري دلته ده او ته په دې باندې حمله وکړه. بس د الله په قهر او غضب به دا ګرفتاریږي دا خلک، خو د انشاءالله دا خاوره به آبادیږي، هوسا کېږي، په خپو به ودرېږي او موږ تاسو به یو هوسا آزاد آرام افغانستان به لرو انشاءالله. مننه خو فاطمي صاحب ډېر تشکر. ښه رڼا دې واچوله په ټولو مسایلو باندې. دغه آخري برخه کې دغه افغانان چې په میډیا کې راځي او د پاکستان پلوي کوي نو ډېر ښه کوي زما په نظر باندې. ښه په دې معنا کوي چې د هماغه ضد دي دوی که نه، دوی خو په اصل کې پاکستانیان دي. اول ځل چې طالبانو ماته وخوړه هغه تیارو پې بمبارد وکړو، همدا خلک د پاکستان او د امریکې سره یو ځای په افغانستان راننوته په تیارو کې او ټانکونو کې. دا ځل هم چې د کابل سقوط کوو د سقوط نه مخکې دغه ټولو ته ویل شوي دا یو خبره زه کوم دا مې څو ځلې په ملګرو کې کړې ده. یو سوال د هغه دا دی چې د سقوط نه یو ورځ مخکې او د سقوط په ورځ باندې د افغانستان څو وزیرانو، والیانو، د احزابو مشرانو، لیډرانو دا څه چې وو غونډ په میدان هوایي کې ناست وو. دا ولې دې ټولو ته پاکستان او آی اس آی اطلاع ورکړې وه چې ځانونه میدان ته ورسوئ بیا به تاسو ته نجات وي، غیر د هغې نه موږ ضمانت نشو کولی څه پېښېږي. او د پاکستان طیاره یو ورځ مخکې په دې نامه په میدان کې په کابل کې ناسته وه چې دا خرابه ده پرواز نشي کولی. کله چې سقوط شو دې طیارې پرواز وکړو همدغه کسان چې فاطمي صاحب تا ته نه شکایت وکړه زه ته نه شکایت لرم او دغه 40 میلیونه افغانان د دغسې خلکو نه شکایت لري. دا هماغه خلک دي چې ټول د پاکستان په تیارو کې وتښتېدل لاړه پاکستان ته. د پاکستان په پاسپورټ تاجکستان او ازبکستان او ترکمنستان ته تللي. دوی په کومه لاره لاړل؟ څنګه لاړل؟ نو دوی باید دا کار وکړي، معاشونه یې قطع کېږي. واوروره دوی معاش اخلي. او دغه پاکستان حکومت د کرزي او د غریب په وخت کې دا خبرې په خپلو مطبوعاتو کې څو ځلې وکړي چې په څومره وزیرانو کې څو کسانو ته موږ معاش ورکوو، په څومره والیانو کې ورکوو، په څنګه دی فوق العاده تعالی سره دا دوی خپل خلکو دا د جهاد په دوره کې تربیه شوي دي. دا ټول دا د جهاد هغه کله چې جهاد و دغه ټول جهادي ګروپونو دا شیان دا خو ټول د آی اس آی سره مربوط و. آی اس آی ورته ډوډۍ م ورکوله، پیسه م ورکوله، ټوپک یې م ورکوو، حفاظت یې م ورته کوو، هر څه یې ورته ورکول. دا د هغې ورځې نه ورسره دي، آموخته دي، دوی معاشونه لري او دوی که دا خبرې میډیاګانو کې ونه کړي بیا ورته معاش نه ورکوي، معاش یې قطع کېږي. او په یورپ کې ژوند کوي ته بچي ور په غاړه دي. نو دا د دوی کار دی، د دوی نه ګیله نه ده پکار، د یو اجنبي نه څه ګیله پکار. زمونږ زمونږ دپاره دومره مهم دی چې دا زمونږ ستاسو زمونږ د خاورې زمونږ د ازادۍ او د استقلال د ټولو شهیدانو د وینو دښمنان دي او داخلي دښمنان. کریمزی صاحب ستړی مه شئ، په خیر راغلی. سلامونه وې ټولو مشرانو ته. کریمزی صاحب چېرته یې راغلی که نه یې راغلی؟ زه خو مخکې د دې نه چې د خادم صاحب کوم پوښتنې سره مخ شم مختصر ګزارش ورغه کوم ټول دوستانو ته. زما یو هفته کېږي چې لندن ته راغلی یم، یو تعداد د دوستانو سره لیدنې کتلې وي چې د هغې د جملې نه یو فاطمي صاحب هم زموږ په دې اجنډا کې دی، انشاءالله د نږدې نه به ورسره لیدنه وکړو او ښه تر اوسه پورې څه پلان مو چې کړی په هماغه ترتیب مخکې لاړو او بیا به په دې راتلونکي مجلس کې به زه تاسو سره بیا خپل سهم باندې بحث ولرم. اوس مې صرف هغه دغه خبره د مکتب هغه حاضري مې تاسو سره امضا کړې وه چې د مکتب نه مې غیر حاضر نه کړي. اوسئ. دا موږ معاش نه ورکوو، معاش ما هم صرف خپله حاضري تاسو ته دغه کړه. تاسو ادامه ورکړئ، زه ستاسو مجلس تعقیبوم. شکر کوم، مهرباني. مقصد چې جوړ دی سفر دی په خیر اوسه او په خیر راشي. راځه صاحب بس تا راوار درغلی دی، ته د خپل نظر ووایه دغه مسله باندې چې په دا بنو باندې حمله وشوه، پړی په افغانستان لویږي. د فاطمي صاحب د تحلیل په اساس باندې پاکستانیان د دغه مسایلو نه استفادې کوي چې د افغانستان باندې کومه حمله وکړي د کومې خوا نه لویه وي که وړه وي،
ځکه چې د امریکې اوامر په ځای کې امریکا خوشحاله کړي، بیا په مقابل کې د امریکې د استخباراتو نه بې سنده پیسې لاسته راوړي چې هغه هېڅ حساب نه لري، استخباراتي پیسې. دا ټول دغه شیونه دا لوبې دي روانې دي، او ټول د افغانانو په اوږو باندې او په افغانانو پسې چلېږي. افغانان بیچارهګان یې راګیر کړي دي، هر سړی په خپل لاس پاکوي، خو د دې نه وروسته نه کېږي انشاءالله تعالی. مهرباني وکړه زاده صاحب. سلامونه، نیکې هیلې خادم صاحب، تاسو ته اوس په دې غونډه کې ناست ټولو ډېرو قدرمنو عزتمنو ملګرو دوستانو ته او لیدونکو اورېدونکو ته وړاندې کوم. ما همیشه په خپلې هرې مرکې کې ویلي دي، اوس بیا هم وایم، د افغانستان د حدود حربې نه بهر چې هر څه کېږي، که هر څوک په افغانانو باندې یا موجوده نظام باندې ټپي، دا باید په دې باندې څوک باور هم ونه کړي، اعتماد هم ورباندې ونه کړي، او دغو ادعاګانو ته باید یو ویښته قدر سر ته ارزښت هم ورنه کړي. یوه خبره زما همیشه کړې ده، اوس یې بیا کوم. په افغانستان کې اسلام 1400 کاله کېږي، دا زموږ ډېر مقدس دین ده او د دې نه هېڅوک نشي منکرېدلی. اما متاسفانه بدبختانه نړۍ په دې پوهېدله چې افغانان خپل دین ته ډېر زیات ژمن دي او هېڅ چاته اجازه ونه ورکوي چې د دین په مسایلو کې یا د اسلام په مسایلو کې د دوی سره مداخله وکړي. مګم د 45 څخه د پاسه 4 لسیزو راهیسې ګاونډیو نړیوالو هېوادو د اسلام تر نامه افغانستان ته او په افغانستان کې دا ستر قوم پښتون ته په کمین کې ناسته تر نن ورځې پورې دا چې څومره ادامه ورکړي، دا په خپل افغانانو پورې اړه لري چې دغه کمین باید له منځه یوسي. هغه دا ده چې یو ملي وحدت په افغانستان کې تامین شي، ترڅو نړۍ ونه کولی شي چې نوره پر افغانستان باندې یا سیاسي یا نظامي یرغل وکړي. متیو میلر د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په ډېرې بې حیایۍ او بې شرمۍ سره وایي چې باید طالبان دوی ته ډاډ ورکړي چې ترهګرې ډلې په افغانستان کې شتون نه لري. زه دا اوس وایم، نن مې په یوې خبري رسنۍ مرکې کې ویلي دي چې ترهګر وي امریکا، ترهګر یې ترهګر پاتې کېږي، ولې ته غواړې په نړۍ کې ابرقدرته اوسې، ته غواړې په نړۍ کې دغه واړه واړه هېوادونه په هر شکل سره چې کېږي د دغو هېوادو کې ستا لاس ډېر اوږد، لکه چې په افغانستان کې 20 کاله پاتې شوې د 45 هېوادو سره، پرته له جنایاته، پرته له قتل نه، پرته له بمونو نه، بل څه ته په دې هېواد کې ترسره نه کړي. بیا خصوصا راغلو دغو دوو ګاونډیو هېوادو ته. د همدغو اخوندي رژیم نه تر نن ورځې پورې په افغانستان کې او د پنجاب د حکومت نه تر نن ورځې پورې په افغانستان کې د تاجکستان دوی ټول پښې لوڅې کړي دي. دوی په دې باندې ډارېږي چې دوی پوهېږي چې په افغانستان کې هر زبرځواکي هېواد چې برید یرغل کړی ده، دغه ولس واحد ولس ته ورته یو ځای شوی ده، په ډېر شرموونکې توګې د زبرځواکو هېوادو ته ماتې ورکړې ده. اوس دا ټول هېوادونه په شمول د ګاونډیو په دې هڅه کې دي چې څنګه کولی شي په افغانستان کې هغه بدبختي رامنځته کړي چې د افغانانو د هغه پاک سوچه زړه نه، ډېر سوچه ملت لرو، دغه نه دوی سوء استفاده وکړي. همدا اوس تاسې وګورئ، د ایران د نوی جمهور رئیس مسعود برژنسکان ده که څه ورته وایي، پزشکیان ده، هغه په دې ټاکنو نه وړاندې ویل چې موږ مهاجر وباسو د ایران نه. اول خو دا دی چې یو خو غیر قانوني مهاجرین دي چې هغه هېواد ته تللي دي او یو قانوني شکل سره تللي دي، مګر د ایرانیانو د حکومت د نظام برخورد د مهاجرین سره ډېر فجیع شکل سره، تاسو ټول پرې خبر یاست. زه نه غواړم چې په دې مورد کې څه وایم. دې سړي یو هوښیارتوب وکړو چې اوس یې د اعدام مسایل ملغا قرار کړل او د ښځو مېرمنو د سطر په ارتباط چې هر څوک رقم ته هغه غوندي یو شمېر زیات زندانیان یې خوشې کړل او دوی اوس وایي چې 3000 نفره د ورځې د افغان مهاجرین د ایران وباسي. او دا د هر سړی په خپل کور کې شهزاده ده.
هغسې توهین او تحقیر چې تا ته په دې پاکستان ایران کې کېږي هغه نه خو د خپل وطن ته همدلته خو ژوند وکړه. امارت اسلامي یو مسؤلیت لري، مکلفیت لري چې دوی ته د کار زمینه مساعده کړي تر څو هغه د افغانانو هغه غرور، حیثیت، عزت په نړیواله کچه په خپل هیواد کې خوندي پاتې شي. دا چې په پاکستان کې بمونه چې وي خدای دې داسې کې وچولی کړي چې پاکستان په دې بل لټ راوړي. موږ یې 45 کاله تکه تکه کړي یو په مختلفو عناوینو، په مختلفو نومو باندې. دا ټوله لوبې چې دوی ترسره کوي د دې دپاره چې بیا وغواړي د نړیوالو څخه دوی یو څه مرستې ترلاسه کړي. اوس نو راغلو په خپل افغانستان ته. یوازینی کار چې اوس طالبان په افغانستان کې په حاکمیت کې دی هغه دا ده چې زما وړاندیز ما همیشه ورته ویلي، نن بیا ورته وایم چې په افغانستان کې ډېر ملي شخصیتونه دي، ډېر سیاسي کارپوهان دي چې هم نړیوال په مسایلو باندې وارد دي، هم د هیواد دننه وارد دي، او موږ ډېر ښه نظامي افسران لرو چې همیشه افغانستان ته ژمن وو او ژمن دي. یو هغه ملیشې وې چې دوی د افغانستان وزارت دفاع ته ملي اردو ویله. ملي اردو وه، مګم د 20 کالو کې ملي اردو موږ نه لرله. ټوله دا د ملیشو اردو وه، د دوستم وه، د رباني وه، د احمدشاه مسعود وه، د خلیلي وه، د محقق وه، د سیاف وه. ملي اردو نه وه. ملي اردو هغه څو کسه وو چې ژړلې چې موږ خپله سلا نه ورکوو. اوس نو باید په افغانستان کې یوازینی شی چې د دغه هیواد تمامیت ارضي حدود عربي هوایي حریم ساتي هغه دا ده چې د ملت سره باید لاس یو شي. ملت باید د دوی سره لاس یو کړي تر څو د ملت مشروعیت ترلاسه کړي. هغه وخت کې بیا موږ کولی شو هوایي حریم ترلاسه کړو. همدغه رباني 12,000 ستینګر په پاکستان کې خرڅ کړل. دا ټول امریکایانو په 1988 کال کې 88 کال کې ورکړي وو مجاهدین ته. دا شکی دا ټول ماته مقدار دومره صحیح معلوم نه ده چې رانه غلط نشي. دا ټول ورکو دا څه شول د ټول دی وسلې د څه لپاره بیرته پاکستان ته ورکړل. ولی افغانستان کې پرې نه خودل د دې لپاره چې باید د افغانستان اردو له منځه لاړ شي تر څو ونه کولی شي سبا د همدغه پاکستان پر وړاندې ایران پر وړاندې دوی مقاومت وکړي. ولته دلته استخباراتي کړۍ فعال وي، د استخباراتو کار و. اوس نو د دې لپاره چې دغه ټول ستونزو لمن ټوله شي د افغانستان څخه په لنډو ټکو وایم چې یوازینی لار دی دا ده چې موږ باید افغانان د شمال نه تر جنوبه، د شرق نه تر غربه سره یو لاس شو. راغلو دا د عاشورا او د محرم په مسله کې د ظاهران په وخت کې ما او تا خادم صاحب ګردیوال صاحب د یو دورې د یو مکتب یو پالو تا به کومه ورځ لیدلې وي چې په سرکو کې وهل وای یا بیرغونه چا راپورته کړي، خو ماغه د دوی په هغه خصوصي ځایو کې د محرم تجلیل کېدله. دا چا وکړلو؟ دا چا دې هېواد ته راوړل؟ دا خو همدغه ایرانیانو راوستل. زموږ د اهل تشیع ورونه، زموږ د هزاره ورونه دا ټولې د فاطمیینو په نامه باندې سوریې ته ونه لېږل. 95% ټول په هغه سوریه کې شهیدان شول. وعدې د درواغو وعدې ورکړلې. دلته دغه ګاونډي هېوادونو، نړیوالو هېوادو پر افغانانو باندې د قوم، د ژبې، د دین تر نامه لاندې ډېر ناروا جنایتونه ترسره کړي دي. اوس که خبري رسانۍ ته راځو باید خپل ولس دې ته متوجه کړو چې دا زموږ راتلونکی نسل خو د دغه بدبختۍ او تباهۍ او بربادۍ سره مخامخ نشي. والله په بله چې هېڅ همدا اوس همدغه شهید نوم یې سړي غله ګیلامان ما په امریکې کې یو خبري رسانۍ کې یو باس کې ووردل یوې ښځې ژړل. دا خو د افغانانو بیرغ یې په مټ اوس دا وګوره چې دوی څنګه د پښتو نه دفاع کوي. په خدای باور وکړه چې هیڅ قوم ته په افغانستان کې نړیواله متوجه نه ده. ولې فقط یوازینی قوم ته چې متوجه ده همدغه پښتون ده چې پاکستان یې نه پرېږدي دغه لر و بر پښتانه سره یو ځای شي. امریکا هم نه غواړي. وایي دوی پوهېږي که دغه لر و بر سره یو ځای شولو دا په دې منطقه کې یوه امپراتوري جوړوي چې امپراتوري هم لرله. بیا نو نه پاکستان ځان ورته ټینګولی شي او نه ایران ځان ورته ټینګولی شي. دغه زما وړاندیزونه وو چې موږ باید نوره په خپلو منځو کې د دښمنۍ نه لاس پرېمینځو، دا د وژنو نه لاس پرېمینځو، سپکاوي او توهین او تحقیر نه یو بل ته په مختلفو عناوینو باندې لاس پرېمینځو او فقط
یو ملت شو. نور و لذت که در عفو از در انتقام نیست. هر چند ایمان نیول تر ټولو پر حساب و خطا و اشتباه به تنې شوي وي، مګم عفو د ټولو څخه ډیره به ارزښته ده. فقط یوازینی کار چې کوو موږ ټوله باید دې ته هڅې وکړو چې څنګه کولی شو چې موږ یو ملت شو. مننه. ډېر تشکر کوم، ډېر تشکر کوم، ډېر ښه پیشنهادونه او ډېر ښه تبصره. ګردیوال صاحب وخت ډېر کم پاتې دی، راځه دا خپرونه به راټولو کړو ستاسو په خبرو کې، د هغې نه وروسته به وګورو که چېرته به دوستانو سره کومه بل جمله یا خبره ورسره لنډه پاتې یو غواړي چې وکړي بیا به هغې له وخت وکړو. بلې د طلحه صاحب څه وایي لږ زما غږ اورئ؟ بالکل اورو. دا زما دلته ستونزې مشکلات د انټرنیټ او دغه ډېر زیات دي. ما شروع کې څو ورغږو کې ملکمات هم اول کې وخت راکړی وی د دغه د بنو په دې موضوع په اړه، ځکه زه ډېر ستونزې لرم دلته. یو خو مې د انټرنیټ څو وارې ځي راځي، وي پي اینونه وصلوم، بیا دلته بېرته راباندې بندېږي، نو ډېر په مشکل کې یم چې زه دا که ما ته وخت راکړی وی چې اوس به درته بیا راباندې منځ کې بیا بند نه شي. ستا وخت دی، بس ستا وخت دی، ځه خپل وخت دی، وایه راځه. د بنو مسله راغلې ده. اول راځي د کوم ساحې او کوم ځای باندې چې حمله شوې د دې په اړه معلومات په دغه کو چې دا د عسکري چې دا کوم بیز و یا کوم مرکز و دا څه شی و، د ده په اړه باید لږ معلومات تاسو ته درکړم چې دوستانو پاکستان کې دا د فوجیانو یو مخفي زندان و یا مخفي یو مرکز عسکري و چې تقریبا دکې 3 بریګیډیر پاتې کېږي چې تقریبا شپږ دېرش زره عساکر لري. دا چې د ده تقریبا تمویلات او د اکمالات تر شمالي وزیرستانه پورې او تر جنوبي وزیرستانه پورې، د ده اکمالات ډېر لوی او ډېر قوي و چې تقریبا 3 بریګیډیر او شپږ دېرش زره دا عساکر تر خپل د اثر رسوخ لاندې دی لري. دا داسې یو مخفي زندان و چې په دې زندان کې صرف پښتانه، د ټي ټي پي مجاهدین او افغانان به په ده کې بندیان کېدل، او د ظلم او د جبر هغه انتها به په دې زندان کې ترسره کېدله چې د دې کوم زندانیانو باندې چې تجاوز کېده، کوم زندانیانو باندې چې تشدد هلته کېده او کېږي، هغوی د نجات یوازینۍ لاره دا وه چې هغوی هلته یا مړه شي یا ووژل شي. دا د هغوی د نجات یوازینۍ لاره وه. بله موضوع دې کې دا وه چې هغه زندان کې به چې د تشدد لاندې کوم زنداني چې به ووژل شو، مړ به شو، هغه به یې بېرته خپل کورنۍ ته نه سپاره، خاکسپاري به هم دوی خپله کوله، په خاورو کې به یې ښخ کړه، په کوی کې به یې واچو، په کندو کې به یې واچو. دې کې صرف افغانان او پښتانه او د ټي ټي پي مجاهدین دغه رقم طبقې خلک و، دې کې نور څوک نه و، ځکه د ده اثر رسوخ ما تاسو ته ویلې چې دا تر کوم سره پورې و. چون د دغې زندان ظلم او جبر په د پښتنو د بنو په سیمه کې چې د وزیرستان او دغه سیمو کې دومره قوي شوی و چې د ټي ټي پي مجاهدین په دې باندې د حملې تصمیم نیسي، او دا حمله تقریبا 15 نفره استشهادیان په دې باندې ورلیږي. خو مخکې د هغې نه یو موټر بم د هغه ساحې مخې ته ورځي چې هغه لاره خلاصه شي، بیا دوی ورننوځي. د راپورونه د پاکستان داسې وایي چې دا 10 نفره دي، خو دا 10 نفره نه دي، دا 15 نفره دي. 10 نفره څنګه یې دې کې د پاکستان کوم چالو د 10 نفر ویلو، هغه زه تاسو ته بیا مخکې دغې کې ویم. دا جنګ 9 ساعته دوام کوي، 9 ساعته دوام کوي، چون دغه 15 واړه مجاهدین چې هلته جنګېږي هغه یوم افغان نه وي، هغه کې یوم افغان نشته، ټول د خپل پاکستان طالبان دي، هغه کې یوم افغان نه وي. کله چې دا 9 ساعته بعد جنګ درېږي او دغه 15 نفر مجاهدین وژل کېږي، هلته په شهادت رسول کېږي، د پاکستان فوج د عقدې نه ډک ځي زندان نه 15 نفر او افغانان راغلي، پښتانه راغلي، هغه ځي په ضربکۍ خپل سلا ورسره ږدي او دغه 15 نور چې شهیدان شوي هغې سره په خوا کې سملوي او داسې ښایي چې دا 15 نه دي، دا 10 دي او 15 پکې افغانان دي، چې دا یو مطلق دروغ او مطلق د دوی مکر او فریب ده چې دا دوی پخوا هم دا کارونه کول او دغه مسله کې هم دوی دا کار وکړ. دا 15 نفره او 15 نفره چې دوی نور په اضافه کړي، هغه د زندان نه بیچارهګان مظلوم خلک راغستي دي، هغه مظلوم خلک یې راغستي
دي چې هغوی هیڅ ګناه معلوم نه و، هغوی اسم اخر مرګ و، د هغوی عاقبت عاقبت د خو دوی په دغه ترتیب کې دوی بیچارهګانې ظالمانه ووژل. بل په دغه جنگ کې تقریبا 50 نفره پاکستانیان عساکر وژل کیږي او تقریبا 9 ساعته جنگ وروسته اوس په بنو په هغه ساحه کې سپین علما او تجاران او دوی مخور خلک دوی سره راجمع شوي دي، غواړي په دغه جنگ کې څه منځګړیتوب وکړي چې دغه جنگ ودرې. ځکه دغه ساحې خلک دا وایي چې د طالبانو د دې ساحې خلک دي او د فوج هم د دې ساحې خلک دي یا پاکستانیان دي. موږ په بنو کې امن غواړو، صلح غواړو، خو دوی کې هم د ټي ټي پی مشران ورته داسې ویلي دي چې تاسو په دې کې مداخله مه کوئ، موږ هم تاسو ته احترام لرو، موږ هم تاسو خوښوو، موږ هم تاسو دپاره د هر څه کوو، خو تاسو په دې کې مداخله مه کوئ ځکه په دلته په موږ ظلم کېږي، دلته په موږ جبر کېږي او تاسو د دغه نه خبر نه یې. بل چې پاکستان دا موضوع راخلي د پاکستان حکومت چې دا په افغانانو اړوي، چې دا ګویا دا افغانانو دا کار کړی او دا ټول ماسټر پلان او دا تشکیل ټول د افغانستان نه دلته راځي. دغه یو بله مسله ده، ویډیوګانې په میډیا کې وجود لري، ویډیوګانې په میډیا کې تاسو کتلی شئ چې دغه بنو په ساحه کې همدغه د وزیرستان په ساحه کې طالبان په رڼا ورځ راځي، چیک پوینټونه اچوي، خپل مرکزونو نه راوځي او د خپل د پاکستان طالبان او د موټر هم درې ودرې چې دې کې آیسای نه او تلاشیم کوي او خپل مراکز ټول معلوم دي، هغه ټول مرکزونه پاکستان ته معلوم دي او پاکستان حکومت ګوري چې دغه د ورځې طالبانو دلته چیک پوینټ اچولی، موټرونه درې موټرونه تلاشي کوي. چې کله دوی تاسو ته معلومه ده چې دوی مراکز په پاکستان کې دغه ساحو کې مراکز دي، د ورځې راځي په هماغه ساحو کې چې حمله شوې هغه شار طرف دوی چیک پوینټونه لري، د ورځې د شپې هغوی چیک پوینټونه لري، نو هغې افغانانو ته څه ضرورت لري چې دومره ساحو کې تا ته دا معلوم وي ته هلته نه درئ، خو هغه خو ستا دې ته راځي طبعا په تا باندې یو حمله هم کوی شي، په تا باندې دغسې بریدونه هم کوی شي، نو ته دا مسله بېرته په افغانانو ولې راړئ، دا په افغانان پکې منځ کې ولې داخل کې؟ دا ټول څنګه چې مخکې فاطمي صاحب هم یادونه وکړه، دا ټول د هغه برنامې او پلانات دي چې دوی دغسې جوړوي او دغې کې کار خرابیاب دی. پکې پاکستان میډیا کې یو بله خبره کته پورته کېدله چې دوی دا کومې اسلحې چې موږ نیولې دي دوی سره دا ټول امریکایي اسلحې مثلا M16 او د نور امریکایي وسلې وې چې دا موږ دوی سره نیولې دي. د امریکایي اسلحو خو یو دلیل دا دی چې پخوا نه په جمهوریت وخت نه دا پاکستان ته هم قاچاق کېدل او ایران ته هم قاچاق کېدل. څه وخت چې طالبان راځي حکومت نیسي، د ایران په سرحد کې 1100 M16 ټوپکې طالبانو ونیول چې بیرته افغانستان ته راتاو کړل، دا قاچاق کېدل. د پاکستان نه قاچاق ډېر مخنیوي طالبانو وکړل چې دا M4 هغلته قاچاق کېدل، M16 ټوپکې هلته امریکایي هلته قاچاق کېدلې، دوی ترې نه مخنیوی کوو. دا قاچاق خو ډېر د پخوا نه روان او دوی ته دا امریکایي اسلحې رسېدلې. دویم څنګه وخت چې طالبان امریکایان دیز نه وځي، امریکایانو سره فیصله هم دا شوې وه چې 50% زمونږ اموال تاسو واخلئ، 50% درنه وړو، نو دا 50% امریکایي خپل د اموال په کومه لاره ویوړل؟ خو همدغه پاکستان په لاره یې ویوړل که نه، د پاکستان په لاره خپل هېواد ته هغلته که بیا نور هغوی په پاکستان خرڅ کړي وربخلي، هغه نور د هغوی خپل کار دی، په دې لاره یې وربخلي. نو هدف مې دا و چې دغه زندان کې ډیر ظلم روانو، دغه زندان کې چې کوم خلک وژل کېدل هغه تر ګیلمن ډیر مظلوم و، هغه تر منظور پښتون دی ډیر مظلومان و، هغه په کجړه افغانان واقعا غواړي وجاړي، هغوی پسې دغه رقم مجاهدینو پسې دی وجاړي، که څوک غواړي چې دردېدل وښایي دغه رقم مجاهدینو پسې دردېدل وښایي. مخکې زادي صاحب هم یو خبره وکړه چې د فوکس د امریکا ټول په پښتنو باندې دی او پاکستان لګیا دی د پښتانه زمونږ خرابوي. پاکستان په کوم شکل کې زمونږ پښتانه خرابوي؟ پاکستان د پښتنو ایډیالوژي په همدغه منظور پښتون ډلې باندې خرابوي. مونږ او تاسو افغانان یو، خادم صاحب مونږ افغانان یو، مونږ ټول دا خواهش لرو چې مونږ پاکستان سره په عملي ډګر کې مقابله وکړو، د پاکستان په عمل کې ختم کړو، په دا چغو نارو کې مونږ پاکستان ختم نه کړو. څه وخت چې پاکستان راځي په بابېړي کې څومره غټ پښتنو قتلیام کوي، په اپریشن زربیاست کې څومره لوی پښتنو قتلیام کوي، همدغه رنګ د پښتنو حقوق نه ورکوي،
نو پاکستان حکومت پوهیږي چې دغلته خو وروره دغه راپورته کېږي د پښتانه دي، پښتانه خو زما په خلاف پورته کېږي او دا چې پورته شي دا مسله راپورته کېږي لکه ټي ټي پي چې راپورته شوې ده. نو دوی د همدغې د پښتنو چې دې نه مخکې چې پښتانه مسله راپورته شي دوی د منظور پښتون غوندې ډلې سپورټ کوي چې دغه پښتانه ټول لاړ شي منظور پښتون ډلې سره یو ځای شي، بس د ورځې چغې او نارې زه به یې وژنم، زه به یې ټکوم، زه به یې بېعزته کوم، بس دی د لر او بر وایي که نه. او یا اتیا کال نه لر او بر وایي هېڅ نتیجه دې ونه لیدله. عمل کې چې سړی یو کار وکړي هغه فایده کې دا لر او بر دا نارې نه افغانانو ته کومه ګټه لري او کاش کې دوی لر او بر یو افغانستان ناره ووایي، دوی لر او بر یو افغان وایي. موږ د پاکستان په خلاف عملی ګام غواړو لکه څنګه ټي ټي پي چې کوي. نو دغه مخنیوی څوک کوي؟ دغه منظور پښتون دی مخنیوی کوي چې دا ټول پښتانه چې دې لپاره جهاد خواته ټي ټي پي خواته ځي دوی دا ایډیالوژیانې ټول ځان خواته راکش کاږي، ځان خواته راکش کوي. که پاکستان مې وژني هم که ټکوي مې هم بس ته لر او بر وهه بېرته خپل کور ته ځه، خپل لر او بر نارې وهه بېرته خپل کور ته ځه. ولې همدغه پښتون مثلا راپورته کېږي؟ ولې همدغه پښتون په عمل کې څه نه ښایي؟ د عمل د دې لپاره چې پښتانه په عملي ډګر کې هغه ته لاړ نه شي، بس دا ټول پښتانه یې زموږ همدغې خواته کش کړي. که افغانان واقعا غواړي چې دردېدلو ښایي که یو څه کوی نه شي په عمل کې څه نه شي کوي، بیا د حقیقي خلکو سره دردېدلو کوي. هغه چې په دغه لارو کې شهیدان کېږي وینه ورکوي هغو سره دردېدلو کوي. هغه خلک چې واقعا مړه کېږي سینو پورې بمونه تړي او همدا زما او ستا انتقام اخلي، همدا زما او ستا په سر دفاع کوي، د هغو په سر ولې ما ته جړا نه کوو؟ دا چې صرف ما باندې غږ کوي د ګیلمن وزیر ته زه هم دعا کوم چې خدای دې ورته هغه دنیا ښایسته کړي، خو په حیث د مسلمان په حیث د ده ورته دعا نه کوم چې دا یا د کوم منظور پښتون د ډلې سړی یا د هغه په حیث د مسلمان ورته دعا کوم چې هغه د خدای هغه دنیا ورته ښایسته کړي، هغه دنیا کې ورته مغفرت وکړي او جنتونه دې ورته ورکړي. اما صرف د مسلمان په لحاظ باندې په هغه بل لحاظ باندې ځکه دا امکان نه لري. یو طرف ته زه د پاکستان سره دښمني لرم د هغې دغه رقم تباهي غواړم، بل رقم ته د پاکستان هغه کس چې په خوله ماته وایي زه د پاکستان د آیین لاندې خپل قوانین مخکې وړم، خپل نارې وم او د شپې کور ته ځم او هسې لر او بر چغې وم او لر او بر یو افغان ویم، لر او بر یو افغانستان هم نه ویم. نو زه هغه کس نیسم، ولې حقیقي لاره نه نیسم، ولې سم اقدام نه کوم، ولې عمل ډګر ته نه ځم. بل لازم د پاکستان د خوا نه چې دوی د ټي ټي پي په دغې کې ډېر افغانان نه شکایت کوي چې دا ټي ټي پي وایي افغانستان خوا نه سپورټ کېږي. اول خو دغه خبره طالبانو مطلق رد کړې ده چې موږ ټي ټي پي سپورټ نه دی کړی او نه یې کوو، حتی په دې بخش کې تاسو سره همکاري کوو. پاکستان حکومت نه باید یو پوښتنه وشي، دا 20 کاله چې تا زما په خلاف امریکې ته اډې ورکړې وې او دغه زورور امریکا ته په افغانانو په کورونو تا خېجول، تا نه به موږ شکایت هم کوو، تا هېڅ د په اړه تا بلکې اقرار دم کو چې او دا اډې خو ما ورکړې دي. ټي ټي پي خو ته خپل اقرار کوي چې دا یو کمزورې ډله ده، دا دومره زور او قدرت نه لري، که دا افغانستان نه تمویلېږي نو دکې ته ولې مشکل لري؟ 20 کاله خو ته امریکا زما په خلاف اډې دې ورکړې، امریکا دې ستا په ذریعه باندې زموږ په کورونو راته زموږ په افغانستان راتله، نن ته ما نه د ټي ټي پي ګیله ولې کوې؟ د ټي ټي پي خو زر سره بلکې راځم همکاري هم در سره کوم، موږ یې ملاتړ هم نه کوو، افغانستان کې ځای هم نه لري، مرکزونه هم نه لري، ټول مراکز یې پاکستان کې دي، ټول مراکز یې تاسو وینئ چې چېرته دي چې کوم ځای نه حملې کوي. دا یو ځانګړی بحث دی او انشاءالله کوشش کوم چې د پی ټي ایم نه یو څوک را دعوت کړو د خپرونې ته دا ما خبره ورسره وشاربو، ځکه د لوی افغانستان جوړېدل د ټولو پښتنو په اتفاق او په وحدت کې کېږي. دا په دې نه کېږي چې اسلامي امارت د منظور پښتون د ملګرو سره په خبرو کې اختلافات پیدا کړي، دا په دې نه کېږي. که چېرته د پښتنو د ډلو ترمنځ دا اختلاف پیدا شي، پاکستان او د پاکستان پنجاب قوتونو دا خلک چې دوی به ډېر خوشحاله ورته هغې کې به ګوتې وهي چې نور دا اختلافات زیات شي. موږ باید د دې اختلافاتو مخې ونیسو، دا نظریاتي دغه دي څه ورته وایي ناانډولۍ دي، دا هوارېدی شي. زه کوشش کوم په دې راتلونکو اونۍ کې یو څوک د دې را دعوت کوم چې هغوی خپل نظریات ووایي چې د اسلامي امارت سره یا د ټي ټي پي سره د دوی روابط څنګه دي، په آینده کې څه ورسره غواړي، څه کېدل پکار دي. دا خبرې ټول قابل د بحث دي او د بحث وړ دي. بیا هم تشکر او ډېر ښه معلومات دې ورکړه موږ ته. د دې خبرې وکړې دا ډېرې معقولې خبرې دي، خو څو
تر اوسه موږ په میډیا ما خپله شخصا په میډیا کې دغه شی لکه تاسو ویل نه مې دي لیدلي او که داسې څوک پیدا شي چې په دې برخه کې څه شواهد موږ ته د بلې هفتې لپاره را برابر کړي ورسره یې موږ ته یې راولېږي ویډیو بل موږ یې نشو خپله خپرونه کې به یې نشو کړو په سر ټولو خبرو طلحه صاحب ډېره مننه کور دې ودان ګردیوال صاحب بس تاله راګرځو د خپرونې اخري خبرې ستا دي او لنډ راځه او خپرونه راټوله کړه د لوی او بخونکي خدای په نامه او د کاروان د نننۍ غونډې ګډون کوونکو ملګرو ټولو اورېدونکو د سلامونه زه ډېرې خبرې نه کوم بس خبرې ټولو ملګرو وکړلې او خو دو ټکو ته اشاره کوم بعضې ملګري موږ او تاسو چې دلته بحث کوو دا عمومي بحثونه دي د ملګرو نظر دی او د حق چې خپل نظر ووایي خو دا نظر د هغه شخصي نظر دی یو څوک که د یو ټولنې یا ګوند یا خلکو پورې تړاو لري هغه به یو منشور هم لري هغه به یو کړنلاره او عمل هم لري هغه بیا چې دي په هغې خبرې کول پکار دي چې څوک د چا سره په کومو طریقو سره د کومې ډلې ټپل سره خبرې وکړي دویمه خبره چې ډېره مهمه هغه ده چې اوسنی ډېر حساس وخت دی او زه فکر کوم چې موږ او تاسو ټولو ته لازم دی هغې کې زادي صاحب هم بعضې شیانو ته اشاره وکړه د طلحه صاحب خپل سفر په هکله کوم معلومات چې ورکړه هغه ډېر مؤثر و ډېرو خلکو پکې ګټه هم اخیستې ډېر په صحیح طریقه سره هغه تشریح کړله چې هلته خلک چین له ځي په کومو ځایونو ګرځي پکار دی چې خلک د دې نه پایلې او نتیجې واخلي فکر پرې وکړي چې ګوره دنیا چېرته ده او موږ چېرته یو فاطمي صاحب خبرې ټولې په عمومي چوکاټ کې ډېرې برابرې وي موږ له اوس پکار دی چې دغه پروژې او څه چې په افغانستان کې روان دي موږ پکې چېرته یو د یو ملت په حیث باندې یا د افغانستان په حیث باندې موږ له پکار دی چې عوام خلک زیاتي په دې باندې پوه شي او زموږ او ستاسو باید دا دنده او ذمهواري جوړېږي چې که زبرځواکونه په منطقه کې د خپلې لوبې دپاره هر څه کوي خو چې موږ پې پوه یو موږ پکې بې ځایه د هغوی په دې لوبه کې لکه څنګه چې پخوا قرباني شوي بیا قرباني نه شو ځان بچ وساتو څنګه یې کولی شو په کومو طریقو یې کولی شو چا سره څنګه د کومو وړو غټو ډلو ټپلو سره لاس یو کړو رښتیا کارونه وکړو چې موږ د دې زبرځواکونو د کبډي نه د دې لوبې نه ځان بچ وساتو دا موږ له پکار او دا د هوښیارو قومونو هوښیارو ملتونو او د هوښیارو ولسونو کار دی موږ له هم پکار دي چې دې یو څه بدلونونه را روان دي په دې موږ پوه یو دا کوټلې دریځ ځکه نشو وړاندې کولی چې دا پروژې دي استخباراتي پروژې دي موږ د ډېرو مسایلو نه خبر نه یو خو موږ او تاسې له هم پکار دی چې دا څه روان دي هغه که هر رقم اپشن سبا له راځي خو چې زموږ او ستاسې او د لروبر او د لوی افغانستان خیر پکې دا موږ له پکار د دې لپاره موږ باید زیاتي واقعا په لروبر کې واړه او غټ سیاسي او غیر سیاسي ډلې ټپلې ټول په دې باندې پوه چې زیاتي لکه په دې تېرو 4-15 لسیزو چې د زبرځواکونو د کبډۍ قرباني شوي بیا ګوره قرباني نه شو او په دې کې موږ خپله لار څنګه ځان له د یو ستر ملت په حیث باندې معلومه کړو دا زموږ ستاسو د ټولو ایماني او وجداني دنده او ذمهواري جوړېږي او په دې باندې بنسټیز کار پکار دی او د ژمنو او هغو خلکو سره چې هغه رښتیا په دې خپل ولس او هېواد باندې مني او بس ډرامه ډېره مننه ګردیوال صاحب تشکر کوم په دې اخره کې یوه خبره زه غواړم یاده کړم چې دغه وروستیو شپو ورځو کې چې په ننګرهار کې سیلابونه او طوفانونه راغله هغې ننګرهار ته ډېر زیات تاوان رسولی خصوصا د سرخرود علاقو ته او د ښکته د لالپورې خواته دغه ځایونو کې په خیر مې ډېر تاوانونه رسېدلي سیلابونه او کورونه نړېدلي دي قلاګانې غورځولي دي حتی په یو راپور کې خو ماته داسې وویل شو چې حتی یو 2 ځایو کې مسجدونه ډېر زاړه پخواني مسجدونه د هغوی کې خسارې واقع شوي 38 کسان پکې شهیدان شوي دي د شهیدانو روح ته او اروا ته د ستاسو ټولو په نمایندګۍ به زه دا خبره وکړم
چې بالکل بالکل الله پاک نه د جنتونو غوښتنه کوم پاتې شوو کسانو ته او کورنۍ ته د خدای نه صبر غواړم خو دا خبره کومه چې دغه مناطق چې خسارمن شو او دې ته تاوانونه رسېدلي وو شهیدان پکې پیدا شو دا داسې فکر ونه کړي چې دې په دنیا کې همدغه اوس همدا یو کلی و همدلته پاتې شو نه دا کلی هلته نه دی دا کلی په دې ټوله دنیا کې دی چېرته چې افغانان د دې سره هم همدردي لري او هم غمرازي لري او هم ورته متوجه دي زمونږ د تورنټو په ښار کې د افغان ټولنیزو خدمتونو په مرکز د مشرۍ لاندې همدا اوس کمپاین روان دی او خلک چندې ورکوي پیسې ټولېږي چې هلته خلکو ته کومکونه ورسېږي چېرته چا به کمپل ته ضرورت وي چا به یو بل شي ته ضرورت وي د دې ځای نه دا کومکونه هلته ځي موږ امیدوار یو چې دا کومکونه به انشاءالله تعالی ډېر ژر راټول شي د انسپ یا د افغان ټولنیزو خدمتونو مرکز ته زه د خدای نه ډېر اجرونه غواړم دا ډېر فعال خلک دي په هر وخت کې دغسې د بدو شرایطو کې په داخل د افغانستان کې لویې مرستې کړي دي ډېرې غټې مرستې یې ورسره کړي او د دې مرکز غړي چې تقریبا 2.5 کسانو ته رسېږي دا ټول ډېر نام خدا باسخاوته خلک دي چې کله دغسې یو واقعه راغلی ده ټول راغونډ شوي دي په ګډه باندې او پیسې راټولې کړي دي هغه مشکل ته ځانونه رسولي د هرات په موضوع کې څومره پیسې ورسولې دي خلکو تېر ځل چې دا د پکتیکا او پکتیا او خوست په علاقو کې زلزلې او دا سیلابونو هلته کورونه ونړول ډېر خلک پکې دغه شو بې کوره شو شهیدان وو مړي وو هلته هم کومکونه وکړل نو خبر مې دا کوله چې په ننګرهار کې چې د سیلاب له اثره خلک متضرره شوي دي دی حتما صحیح ده ټول خفه دي موږ هم خفه یو خو دا د الله د خوا نه ده دا یو طبیعي شی ده طبیعي حادثه ده راغلې ده باید ټول حوصله مند دي چې انشاءالله تعالی د ټولې دنیا نه کومکونه روان دي افغانستان ته خلک به ورسره انشاءالله کومک په آخر د خپرونه کې که نوره بله کومه خبره نه وي خدای پاماني به وکړو د خپلو لیدونکو سره بس خبره نشته نوره خادم شو د ټولو د شپه او ورځ په خیر وي ډېره مهرباني ټول خدای پامان ستاسو ټوله ورځ په خیر تر بلې اونۍ تاسو غونډ په خدای سپارم او ټول د خدای د هرې بلا نه وساتي انشاءالله په امان خوشحاله ژوند په هیله بیا به ستاسو په خدمت کې